وسوكم جوي سكونه خنوم نشتا ده وسوكم زما د ازلخو خوار ده نو وسوكم وسوار پس گرزم وسوار پس گرزم مس نو سوكم او وسوار پس گرزم مس نو سوكم پس نو پاتو کې ناس مس نو سوكم ناري باران دی وره دو پما باندې نو خو وسوكم وي د شړې مې نشتا ده چې دغه شانتي گرزم نو وسوكم وای چې پمین کې خواګ نشتا ہے بجا شیو تسنیم میں مشہور ہیں ہم، قصہ درد سناتے ہیں کہ مجبور ہیں ہم، السلام علیکم مینا والے عمران غزل دا عوامی نیوز نا غزل بیاستا سو خدمت کے دا فرمان کسکر سے پکور کی موجود یم چې ټولو دنیا کې مشهور شوی دی، نه صرف لارو بر پاکستان، پاکستان نه بهر پر دنیا کې د پښتنو د زړه آواز جوړ شوی دی. یقینا چې دی سره جذبات شته دی خو الفاظ ور سره نشته دی. استاد په درو بدی مسکارا اوستی دی، والد صاحب موږ سره موجود دی، دینه مکو یو سو ته بوسنا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی استاد سنم دی ریاض محمد. جی ریاض محمد صاحب تاسو کار کوي؟ موږ جی ډی پوت زو کار مار کو بس بندلې کو د پاره میا سونه پیسې مزدوری سوا دو سوا بس دو نیم سوا درې سوا. نو تاسو دا زوی چې د دن ډیر غټ اتل جوړ شو پوره دنیا کې مشهور شو، نو سو تاسو سره محسوس اوی؟ بس جی مشهور شو خو یو پیاله چته خو نه جوړیږي کنه. مشورتی د مشورتی نه وای چې کنه چته نه؟ ها بالکل. غریبی ډیر سخت ده. دا کور چې کم دی نو دا تاسو دی؟ ها نه جی دا زمونږ نه، زمونږ په کرایې و 500 روپیا میاش ول ورکو. جی خلک در پسې راضی او مطلب تاسو نه تپوس پختنه کوي س میډیا ول راضی؟ ها جی کله نه کله راشي خو بس اسې راشي بیا لړشي. ها ها چا دل پسر لاسې خې په جړډګرن در کړی دا؟ جی نه جی بالکل نه در کړی. جی ها جی نو سب ویل غوړې دا خپل زوی بارکې دي ماشومان مبارک. بس دا ماشومان دي زما بس اسکول جامې نشته جی، بس یو زبل ز مزوري کوي اسکول لول جامې میں کل واخ لو کل نہ پزڑو جامو کے شلی دلو جامو کی زیر. ٹھیک ہے ڈیر مہربانی جی دی وڑو خوین دی سر بم یو سو خبر اتری کو اگر چ دی خبر کولی شینا کو بہر حال دی خیالات بم تاسو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو نوم دی وڑی؟ سومرا. سومرا تا دا پتہ چ تا رور شي کم دی پورا دنیا کے مشہور شوی خلق ور پس راضی؟ او راضی ور پس حالک. ہا ہا نو سس تس محسوس ہے جی گنے دس کارنا مکڑے شاعر ہے کارنا کڑے را. ہا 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 شاعر شاعر تے جوڑ شے شاعر تے جوڑ شے بڑا حال کو لذی راضی خانو یوش پکے تے شاعر جوڑ سو سنگ کنے دس سبق دیر ویلے پاوام کے دے او سبق وئی. ہا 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 او وڑی ستا سنم دے نمرا. نمرا ستا ستا رور سے کارنا مکڑے تے شاعر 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 سے توئی تے شاعر ویلے شی شاعر پوئی گی. اگر چا د دې شاعری چې کم دی د شاعرې پرنګ نه دانه دي سره الفاظ شته نو ور سره کافیه شته نه ردیف ته نو وزن شته نه بهر شته دی. خو یو خبره ضرور شته چې دې سره جذبات ضرور شته. هر انسان چې کم دی نو جذبات لري او په جون کې چې کم دی نو خامخا مینه کوي. دی راغلی او په شړشم په پټی کې چې کم دی نو خپل جذبات اظهار کړو هغه په دنیا کې چې کم دی نو خور شو چا خو وي چا بد وي چا چې کم دی نو پښتنو د هر چا د خپل ذهن مطابق خبرې وکړي او ډېری بدې ردې مو ویلې شوې. د دې چې کم دی نو قصور دا دی چې صرف خپل جذبات په سچ باندې ښکارا کړي دي سر ډرامې نه دا کړي. نو د دې د کور حالات هم تاسو ولیدل او دې چې کم دی سره خپل دغه نشته رابطې سره ذریعه نشته. مونږ ته د بهر نه اټلی نه جرمنی نه فرانس نه انګلینډ نه امریکې نه پاکستان پاکستان نه بهر سعودي عرب متحده عرب امارات اردن مختلف ځایونو خلکو کالونه وکړه. خو د دې خیالات به تاسو ته در رسو او د دې نه به مونږ شاعري مورو. نو مونږ سره اوسئ جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی خپل صحیح نوم دې څه دی؟ تورې درته ولي وي او کاسکر درته ولي وي؟ پرمانلی کاسکر. جی فرمانلی کاسکر. ہاں جی دا کاسکر تا سرا دا لفظ څنګه ولګی دو؟ جی دا هو بس پخپلم کې خو. جی ها ها دا ستا دا شاعری کې استعمال ایک کاسکر ستا تخلص دی؟ ہاں جی تخلص دی. ها او توري درته ولې وي؟ جی بس دا خو خلق د مینې نه وي. ها ها د مینې نه درته مینې دم کړي دا پکنه. نو دا تاسو کول دل تک ستا سره خیال په کومه جذبه باندې تا دا دغه شعرونه وي؟ چی بس دا ہو زرا سر عالم نو بس دیر لم او غختلو اسے بس عالم ایسا غم جن و تکو بس را لم زڑ دے غم جن نظر بلاس دیو بس. ہاں جی خا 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 نو دیر د دنیا نه بهر چکم دینو خلق رابطہ ساتی استا سر در رابطے سو موبائل نمبر سشتلی کنا تا سر بسنگ سو کرپ تک. جی نہ موبائل سر او نسم. جی
ها جی نو کبل فرض موبایل درته مینوال واخلی تاسو را خلک ډیره مین لري نو سیم به ورته تا واخلی خپل ها جی نو بیا به وتا خواګه خواګه شیرونه وې ها جی ولې نیخ پنی غ شیرونه به دی تاسو ته وې او بازی پختنو تا پسې بدر دوم ویلی دی او باز در پسې خم ویلی نو څه پیغام باغی ته ورکول غواړي جی زه دی ته دا ویل غواړم چې ما ما ویډیو ګوره چې غلط پیغام تاسو مونږ ته کاوي چې تاسو ما پسې کنځلو کې ادا سه شوته ځان پسې موکلو جی ها جی نو نو تاسو خو ډیر زیات خسته جذبات دی او ډیر مطلب خې خبرې کوي چې پسې بدر نه وای نو کم سه کم تاسو پته دی نه وای ها جی یو سو شعرونه با ڈالے کو خاص کر مسافر ہوتا نو مسافر ہوتا چې کم دی نو اغیتا یو سو شعرونه ڈالے کا دا شاڈشامو دا غرونا دا گیر شا پیر دا سندونا زمگا وطن چې کم دی ډیر کولی دی نو ستا پشانتی سنگا چې تا مطلب ستا جذبات کولی دی نو اغیل یو سو شعرونه ڈالے کا خجی مسافر خپل وطن تراشا یا مسافر خپل وطن تراشا غون بچی در پس غون نو جړی دنا او مسافر خپل وطن تراشا دا شعر یو دل بیا وای مسافر خپل وطن تراشا مسافر خپل وطن تراشا او خپل بچی در پس غون نو جړی دنا او مسافر خپل وطن تراشا او په پردی وطن کې نشتا او دا مسافر دې پردی په پردی وطن کې نشتا شټ شمونا ها جی او وی ډیر کلونه هوټل وی بودا وی بودان خوشوی وی ډیر کلونه خټیر کړه نو بودان خوشوی او وی راشه وی بچی راشه او د خپل وطن تراشه خپل وطن تراشه او یقینا چې دې کوم جذبات پیل کړه نو هغه به هغه کې به کافی او ردیف نه وي خو مسافر چې کم دی دا غي پزړه کې دا بالکل داسې لګی لکه څنګه چې یو مسافر ته د خپل کور د خپل کلی احساس کیږي او هغه محرومي او فرمان توري صاحب چې کم دی موږ سره موجود دی د دې ویډیو مقصد د دې تزیک هر هرګز نه دی کول دی موږ سره خپه خندا خوشاله او په دغه باندې راغلی دی پر رضا سلام باندې راغلی الکه په زور خو نه راغلی نه جی نو پردا سلا باندې راغلی چې موږ هم د علاقې سره د ثوابې سره تعلق لرو نو د دې دا پروګرام چې کوم دی دا ان شاء الله ډیر زموږ نشر کو خو اغه مینوال اغه پښتانه چې کوم د وطن نه بهر دی او د سر مینه لري نو یقینا چې د سر ودرېږي او د سر چې کوم دی نو سمرستو کې اوس به غوړ استاد نه اجازه د کیمرامن اسامه کاکا خیل سره عمران غزل عوامي نیوز د شړشم پټي